पया जफर को रिहा करो, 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 पया जफर को रिहा करो. بسم الله الرحمن الرحيم د چارباغ پریس کلب صحافیان نن چې دین هغه د فیاض ظفر چې یو سینیئر جرنالیسټ او د سواد په بدامنۍ کې چې دین هغه ډېر قربانیان یې ورکړلی او یو ډېر مهم کردار چې دین هغه لوبوي چې د سواد د قوم هغه اواز چې هغه جوړ شو دی او د هغه وخت نه چې دین د صحافت کې خپل کردار چې دی هغه دا کوي پرون د ډیسټریکټ ایڈمنستریشن د طرفه چې دینو په 3 ایم پی او کې هغه گرفتار کړی شو دی چې د سواد د ټولو سیمو سره سره د چارباغ صحافي برادری هم په دغه احتجاج کې چې دینو هغه د هغو سره ولاړ دی او د اظهار یکجهتۍ هغه مثال چې دینو هغه پیش کوي چارباغ کې کارکون صحافیان ډېر زیات کم دي خو بیا هم د خپل سینیئر صحافیانو او د جرنالیسټو سره هم په دغه لړ کې چې دینو هغه مرسته کوي او ولاړ بی د صحافیانو چې دینو هغه یو لوی تاریخ چې دی هغه پروت دی او د ملک یو څلورم ستن چې دی نو هغه ګڼلی کېږي همدا وجه ده چې صحافیان چې دی نو هغه به د ملک او د قوم هغه اواز چې دی هغه اعلی چارواکو ته رسوي هغو ته چې کومې مسایل دي هغه به چې دی نو هغه ستونزې ختموي خو نن د بده مرغه د سوات یو سینیئر صحافي او یو سینیئر جرنالیسټ هغه چې دی نو هغه نیوی شو دی او ګرفتار کړی شو دی چې د هغې د لاسه د صحافیانو په منځ کې یو لوی تشویش چې دی هغه پروت دی چې آیا ډیسټریکټ ایډمنستریشن چې دی نو هغه دا یو ډېر غلط اقدام پورته کړلی او یو صحافي هغه گرفتار کړلی که چېرې یو صحافي یو غلط کردار ادا کوي یا مثال په طور هغه یو خبر ورکوي او که هغه خبر چې دی نو غلط دی د هغې لپاره عدالتونه شته چې په هغې باندې کیس کېږي باقاعده طور د پاکستان د آئین مطابق خو صحافیانو ته چې دی هغه ازادي ده هر صحافي چې خبر ورکوي د هغه سره خپل یو پروف او یو دلیل او یو ثبوت چې دی نو هغه پروت وي نو په کار دا ده چې داسې قسمه حدکنډې د صحافیانو خلاف چې دی هغه نه استعمالولی کېږي ځکه صحافیان په ډېر کمو وسایلو کې د دې خپل د دې ملک د دې قوم د دې عوامو چې دی نو هغه خدمت کوي صحافي برادری په دې وخت کې د ډېر تشویش سره چې دی نو هغه مبتلا ده چې ډېر کم وسایل دي که یو طرف ته حکومت له پکار دي یا صحافیانو دپاره چې دی نو هغه وسایل مخې ته راوړي او صحافیان چې دی هغه سپورټ کړي صحافیانو له تحفظ وکړي نو بل طرف ته ادارې چې دي نو هغه د صحافیانو خلاف چې دی نو هغه استعمالیږي او دلته د هغو خلاف اف آی آر درج کېږي د خپل دفترونه چې دی نو هغه اوچتولی کېږي که نن فیاض ظفر اوچت کړی شو دی سبا به بل صحافي اوچتېږي بل صحافي به اوچتېږي نو په کار ده چې فیر ټرایل چې کم صحافي غلط کار کوي د هغه خلاف فیر ټرایل په کار دی د غلطي ملګرتیا هیڅ یو سړی نه کوي خو داسې نمونه په کومه طریقه باندې چې فیاض ظفر صاحب چې بیمار هم دی هغه اوچت کړی شو دی او هغه چې دی نو هغه جیل ته لیږلی شو دی نو زه به یم چې موږ د چارباغ ملګري چې دی نو د هغې مذمت کوو او غندنه یې کوو چې داسې نه ده په کار بلکې صحافیانو له تحفظ په کار دی ځکه دا صحافیان د دې ملک خدمت کوي د دې ادارو خدمت کوي د دې قوم خدمت کوي د دې خپل ځمکې خدمت کوي نو په کار دا چې هغه زر تر زره رها کړی شي او د صحافیانو په منځ کې چې کوم تشویش پروت دی دا ختم کړی شي بسم الله الرحمن الرحیم زه د چارباغ یو ادنا صحافي میاسید علی چې په ظفر کم دی هغه زما از استاد کیږي چې ما به هغه سره لول کار کوو او هغه بیمار هم دی په دې وخت کې او هغه په 3 ایم پی او کې بیګان نیوې شوی دی زه د دې خبرې شدید مذمت کوم په خپل باندې د یو صحافي په حیثیت باندې دا ډېر بد شو دی هغه د پالج مریض دی او هغه نیوې شوی دی زه ډېره سخته غندنه کوم او اعلی چارواکو ته او حکومتي چارواکو ته دا ویم چې دې سونه زر ته زره کیږي دې دې ریحا کړی شي وسلام بسم الله الرحمن الرحیم سکون مینوم ده د چارباغ په فیلډ جرنالیسټ کې شمارل کېږم د چارباغ سره مې تعلق ده پرون چې کومه واقع شوې ده په سوات کې او د سوات سینیئر صحافي فیاض ظفر چې هغه په هر دوګ درد د سوات چې کوم حالات تیر شوي په هغې کې پورو منډې تللې وه علي او د سوات د بچي حق ادا کړی دی هغه پرون گرفتار کړی شوی دی د سوات پولیس لخوا په 3 ایم پی او کې موږ د دې غندنه کوو چې دا د صحافیانو په قلم باندې لاس خو د دې د هغه اواز چې دی نو د باول دي موږ د ډیسټریکټ ایډمنستریشن نه دغه غوښتنه کوو چې فیاض ظفر چې دی نو هغه دې په وری رها کړی شي او د صحافیانو چې کوم حقوق دی هغه دې هغو ته او میلاو شي ښه بسم الله الرحمن الرحیم موږ خو ډېر افسوس کوو دا فیاض ظفر زموږ چې دی په سوات کې یو نډر صحافي دی او هغه موږ پرون خبر شو چې د ډی سي او د کمشنر د طرفه هغه اوچت شوی دی نو دا یو غلطه خبره ده یو بده خبره ده ځکه چې دې سي په سوات کې یو نر خبره یو سړی کوي هغه ټیپ دباویږي د هغه آواز
نو مهرباني دي انتظامیه وکي دا یوازې فیاض ظفر نه دی کم کم به نیسي او کم کم بیا خو دې دا ټول سواد بند کړي دا خلکو ولې یو د حق خبره کیږي او داسې خلک دباویږي نو دا زموږ ملک دی موږ د دې ملک شهریان یو او موږ نه دا ظلم برداشت کوو او موږ بھرپور مزمت کوو چې روه فیاض ظفر دي واپس ریا کړی شي او دا ډېرې غلطه خبره او کنه کیږي موږ به بس بیا مکمل احتجاج